الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد زنغ مخك درسنا الفرق بين الشرك الأكبر والشرك الأصغر زنغ أخري درس دا غزيبان دي ولادو زون چنن کومنه نه نا درستي د دې تعلق دا دي چې کله چې انسان وفات شي د وفات نرستو خرق با قبرستان تزي او دغه قبرستان ته تک داد دا مسلمانانو د دا پاره را یو سنت عمل دي اغه ته پربه کې ویل کیږي زیارت القبور زیارت القبور دا چې د مقدې قبرستان زیارت کول د بارک به با مونږ یو ډیره خبره ذکر کو اول دا چې رب العالمین د خپل بندگان لپاره نه کانو خلکو لپاره دغه زیارت القبور زیارت القبور چې دی د قبرستان زیارت کول د دې په اړه چې تاسو می قبرستان تلاړ شي او د قبرستان حالت ته تاسو ځان خبر کیچې په دې قبرستان کې کم خلک پراته دي په دې قبرستان کې اخلک چې په دې کې نه کامله علما دیندار خلک او دغه شان نور خلک کم اخلک مالدار خلک او غریبانا خلک نو تاسو تا چې کوم دیغه دا دایات چې د رب العالمین دا مونږ په دې جسم کې چې کوم روح اچولې دا به یورس دا بزون الله اخلي او دغه زله زون ورته دله کسن دي تل دي دی. نو د رب العالمین سره د ملاقات په هر انسان ته دغه یدهانی وي په زیارت القبور کې دغه یدهانی وي قبرستان ته تک دغه یدهانی وي زکه چې نسان کله قبرستان تلل شي نو هغه دنیا چې کندي بيالګ د دنیا نه وسېټ شي لیکن د دې د زیارت تا تا او د قبرستان تتق د دې پر شيرات مونته حدود ټاکلې دي اواغه سیټ ټاکلې دي چې ګوره قبرستان تتق د درې قسمدي یو دا چکه انسان زی هغه د پاره چکم دی اغه تک سنت ته چاغه ته زیارت شرعي وی لیکيږي او دوم چ دی دوم چ دی هغه قبرستان ته غو بده اودریم زیارت چ دی هغه شرکي زیارت ته نو دیو چن انسان له پکار دي چې کله قبرستان ته زی د قبرستان آداب د ل پکار دي د قبرستان هغه سنت طریقه چې کل انسان قبرستان تلاټ شې د ل سو کومل پکار دي نو منه خبردار چې ازیارتو از شرعیه هغه چې کوم نبی کریم صلی الله علیه وسلم مون ته په غیبان امر کړي دي او موږ ته آداب خو دې د قبرستان چتاوس قبرستان ته زنده غی ادب دادی د دا قبرستان ډیر زیاته ادب دی خو لیکن کله چی انسان زی د دغه دتلو اولت بیا د دعا او بیا غزن واپس او د قبرستان خپل ادب چی انسان له سب کار دی په قبرستان کې خدامنګي تبصری شکل باند نه بیانو مختصر شکل باندې چې سنت طریقه سره ده بس دیو جنبی کریم صلی الله علیه وسلم یو وخت د قبرستان ته مننه کړی و اواغه کی حکمت دا چې خلق نو دین اسلام راوړی داسنه چې دا غنه کانو خلق بندگی به شروع نه کی چرتا نو کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وخه پر مله قربان دی پوچی ایمان مضبوط ایمان دی نبی کریم صلی الله فرمای كنت قد نهیتكم عن زياره القبور فزورها فانها تذكركم الاخره نبی کریم صلی الله فرمای چې ماته سمخه من کړی وې د زیارت ت قبرستان نه چاغه تبنه زه اوس داده چې تاسو زه زکه چې د قبرستان ته پدلوبان دي انسان ته خرته ورياديږي قبرستان ته پدلوبان انسان ته اخر د قیامت رازياديږي نو دی وجنه آداب سي دي آداب ورستو بیانېږي چې انسان کله قبرستان ته زینړو منې دغه دا, دا حدیث د انسان په ذهن کې غور یاد ساتي چې نبی صلی الله علیه وسلم لوم بیا کې د قبرستان د ټونه من نه کړی و او بیا امر وکي تاسو کزه لاړ شي تاسو اجازه ميلاو شو تاسو لار شي زکه چي دا تاسو تل قبرستان ته تاسو ته قيمت ورس د آخرت دریاده زيارت ته پر دری آداب بيانيږي علم بنيات دبداده قصد زيارتي بيدعاء لنفسه وللموات من المسلمين اول دا چکل انسان قبرستان تزی نو داب چې دی به مقصد بدا چی د خپل ځان د پر دعا کول او د مسلمانانو د مړو د پاره او دعا به انساني ا دی څنګه دعا دا اغه دعا دا, دا السلام علیکم اهل دیار من المؤمنین والمسلمین و ان ان شاء الله بكم لاحقون نسال الله لنا ولكم العافيه دا یو دعاده چې دا به هر مؤمن یاد وي کله چې قبرستان تزینه دا دعا به وي اوس که تاسو وای چې داغه دعا کول چې موږ دعا وایو را به کینو خلکو ته خار به کینو ورزیکنا پختو ما نه کوي پختو کې پختو کې دا سوای چې السلام علیکم سلام نرسته دا دعاګان کول رب العالمین سمره چې دلته په دې قبرستان کې پراته دي دا مؤمنان چې کم دي رب العالمین دې تباخنه وکي او د دې د لری ژوندۍ اسانه کې او د هر قسم مصیبت د قبر د عذاب نه و ساتي او رب العالمین ادا کم حالت کې چې په دوی دي دي دا حالت مونږ باندې مرتون کې دي او تاسو سربې یو زیډو یو زکی دون کې دا دعا د دې معنی داده دا. خوګی و انسان پیکر شو چکی چا السلام علیکم اهل دیار سلاما چول پجو خلک پمړو باندي چکه پجوندو باندي نو دا خمر دی قبرستان کې پراته دی ښا نو دی خو بیا هیڅ جواب نشرت کوله نو دا یاد ساتي چې سلام په مانه دعا سر ا دی رب العالمین په دې باند سلامتی راولې سلامتی او رب لا اند هر قسم عذابون نه سلامت کې او تیته نه اوساته تی ندې وژنه ان شاء الله مونږ بعد دا بیانو اغه دا چې د قبرستان سره تعلق ساتي داسره چې وینسان قبرستان تلاړ شي او د قبرستان هغه په سکه محرماتو کې په شرکیاتو کې بدعاتو کې هغه مو تلا نه شي ندې وژنه دا وصیت به کار دی اغه چا د پاره چې څو قبرستان تزي او هغه د پر تعلیم په کار رب العالمين دې زنګ استادو چې څومره مشران او رب العالمين دا غته بخنو کې رب العالمين مونستا بندگان زنګ نه نه ماب واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته